اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، خدای دې وکړي چې نن ورځ مو په خیر شروع کړې وي او ښه پیل هم ورکړی وي. نو نن موږ او تاسو چې درس لرو د نهم ټولګي دی. په اتم ټولګي کې تاسې کیمیا لوستلې وه چې هغه غیر عضوي کیمیا وه، او په نهم ټولګي کې چې دی نوي موضوعات موږ او تاسې مطالعه کوو چې نوي موضوعات د عضوي مرکبات یا عضوي کیمیا ده چې د عضوي کیمیا نه شروع کوو. آیا موږ او تاسو چې په چار اطراف کې د خپل وسایل هر څه چې ګورو، موږ او تاسې باید وروسته له دې پوه شو چې دا کوم مرکبات دي، د کومو موادو څخه تشکیل شوي دي. نو که چېرته موږ مثلا بوټونه د خپل ګورو، بوټونه د څه نه تشکیل شوي دي؟ آیا د موټرو ټایرونه د څه نه تشکیل شوي دي؟ د سون ګاز چې موږ په اشپزخانو کې استفاده کوو، د سون ګاز دی، هغه د څه شي نه تشکیل شوی دی؟ د ډبرو سکاره دي چې په بخاریو کې موږ او تاسې د هغه نه استفاده کوو. حتی د کالی دي، لباس دی، جامې دي زموږ او تاسې چې دا د عضوي، دا ټول هغه مواد دي چې د عضوي مرکباتو څخه څه شی شوي دي، لاسته راغلي دي او موږ او تاسې د هغه نه ګټه اخلو. نو عضوي مرکبونه څه شی دي؟ موږ او تاسې په دې هکله باندې مفصل معلومات وړاندې کوو او موږ او تاسې به دا درس له خیره مخکې وړو. نو راځو موږ او تاسې په نهم ټولګي کې د کیمیا مضمون عضوي کیمیا مطالعه کوو چې ابتدا یې د عضوي مرکبونو د پیژندګلوۍ نه شروع کیږي چې موږ باید عضوي مرکبونه وپیژنو چې عضوي مرکبونه څه شی دي. نو موږ او تاسې ته ضروري ده چې د دې په هکله باندې مطالعات وکړو، کتابونه مطالعه کړو. علاوه د دې کتاب نه چې زموږ او تاسې په اختیار کې دی، نور کتابونه موږ کولی شو چې د دې په هکله باندې ولولو. عضوي مرکبونه هغه مواد دي چې د کاربن، هایدروجن او اکسیجن څخه، یعنی اساس بنیاد، یا چې موږ که چېرته داسې ورته ووایو چې دغه د ملا تیر چې ورته د کیمیا، د عضوي کیمیا تشکیل کړی دی، هغه چې دی کاربن او هایدروجن دی. او څه دي؟ هایدروجن دی. دغه دوه اتومه دي چې هغه اساس د عضوي کیمیا تشکیل کړی دی. او په همدغه اساس هم ده چې عضوي کیمیا په نام د کاربن کیمیا په نام باندې یادیږي. یعنی دا د اکثریت ټول کوم مرکبات چې د دوی دي، کوم بحثونه چې په دې کیمیا کې دي، هغه ټول د کاربن څخه تشکیل. یعنی که هر مرکب موږ د عضوي کیمیا په نظر کې نیسو، هغه اساس چې دی څه تشکیل کړی دی؟ کاربن تشکیل کړی دی. او په دویمې مرحله کې څه شی دی؟ هایدروجن دی. او همداسې په دریمې مرحله کې مثلا اکسیجن دار دي چې هغه موږ ورته وایو چې مشتقونه د دغه دي، د هایدروکاربنونو دي چې هغه کې مثلا علاوه د کاربن و هایدروجن او اکسیجن شته دی، حتی نایتروجن شته دی، سلفر شته دی، او نور داسې نور عناصر، وسپنه ده او مس دي، نور عناصر دي چې په دوی کې شامل دي. دا ټول هغه دا ټول عضوي مرکباتو کې چې دي شامل دي. خو اساس چې دي دغه دوه دي چې په اول مرحله کې کاربن دی، په دویمه مرحله کې هایدروجن دی. یعنی د عضوي کیمیا اساس دغه دواړو عنصرو تشکیل کړی دی. مخکې د عضوي مرکباتو په هکله باندې علماو، فیلسوفانو یا ساینسپوهانو داسې فکر کاوه چې دا ټول عضوي مرکبات د ژوندیو موجوداتو څخه لاسته راځي یا د هغو د بقایاو څخه لاسته راځي. او هیڅکله موږ وایي نشو کولی چې په لابراتوارونو کې موږ عضوي مرکبات لاسته راوړو. چې په 1828 کال کې وه، 1828 کال کې، میلادي کال کې، اولین بار یو جرمني ساینسپوه و، جرمني د آلمان هیواد و چې په نام د وهلر نومیده، وهلر په نام د وهلر نومیده. دا وهلر دا اولین بار یا په لومړیو کې
د غیر عضوي مرکب نه عضوي مرکب څه لاسته راوړه چې هغه کوم مرکب و هغه امونیم سیانایت و امونیم چای و امونیم سیانایت و دته تودوخه ورکړه یا حرارت ورکړه د تودوخې په نتیجه کې چې دغه چې یو امونیم سیانایت نومیږي امونیم سیانایت نومیږي دغه مرکب تجزیه شه په یو عضوي مرکب باندې چې هغه عضوي مرکب په نام د څه یادېږي NH2CO یعنی په نام د یوریا په نام د څه یادېږي په نام د یوریا یادېږي چې دغه یوریا یو عضوي مرکب دی یوریا چې دی موږ او تاسې پوهیږو چې یوریا حتی زموږ او تاسې په وجود کې شتون لري زموږ او تاسې په د وجود کې ده چې د سیستم د اطراحي سیستم څخه بیرون زموږ د بدن نه وځي یعنی د اوبو له طریقه یا د ادرارو له طریقه چې دی زموږ د بدن نه چې دی بهر کیږي یوریا او یوریا چې دی یو عضوي مرکب دی او امونیم سیانیت چې دی یو غیر عضوي مرکب دی کله چې دغه معادله دغه مرکب چې دی وهلر وتوانیده چې د یو غیر عضوي مرکب نه عضوي مرکب منځته راوړي هغه نظریات هغه پخواني علماو چې په دې فکر کې وو چې هیڅ کله عضوي مرکب نشي کولای چې په لابراتوار کې یا د انسانانو په واسطه باندې د علماو په واسطه باندې منځته راشي هغه نظر چې دی د منځه ولاړه او دا یو انقلاب په حقیقت کې په کیمیا کې په عضوي کیمیا کې رامنځته شه چې دغه انقلاب په واسطه باندې ډیر مرکبات اوس په میلیونونو عضوي مرکبونه دي چې په لابراتوارونو کې لاسته راځي نو اوس چې دی په حقیقت کې دغه انقلاب نه وروسته په لابراتوارو کې چې دی موږ او تاسې کولی شو مختلف مرکبات عضوي مرکبونه چې دی څه کو لاسته راوړو لکه د طب په برخه کې لکه د صنعت په برخه کې مثلا یا په نورو برخو کې چې دی موږ کولی شو چې د عضوي مرکبات چې دي مرکبونه چې دي لاسته راوړو فرق په مابین یا د عضوي او غیر عضوي په مرکبونو په منځ کې څه توپیر دی فرق یې څه دی چې دومره کې فرق چې دومره کې دغه پکې راغی انقلاب پکې راغی عضوي مرکبونه چې دي اکثریت موږ او تاسې ووې چې اساس د عضوي مرکبونو چې دی په اول مرحله کې کاربن دی په دویمه مرحله کې هایدروجن دی او وروسته چې دی اکسیجن نایتروجن او سلفر فاسفورس دا شیان پکې شامل دي او غیر عضوي مرکبات چې دي یعنی عضوي مرکبات تنها د څو عنصره چې موږ ووې دا پکې شامل دي او بعضې مشتقات نور لري خو اساس چې دی دغه عناصرو تشکیل کړی دی غیر عضوي مرکبونه چې دي علاوه ده کاربن د هایدروجن او اکسیجن او نایتروجن د دوی نه ټول هغه عناصر چې موږ په جدول د دوره‌یي کې په اتم صنف کې لوستي دي ټول چې دي پکې شامل دي دا ټول مرکبات چې دي د هغو یو د بل سره تعامل کوي او په اثر د هغو د تعامل کې چې دی یو نوی مرکب موږ ته لاسته راوړي خو خواص کاملا فرقي مثلا موږ که چیرته د عضوي مرکب د مثلا د بیلګې په ډول میتان په نظر کې نیسو میتان چې دی یو عضوي مرکب دی چې د کاربن او هایدروجن څخه جوړ شوی دی که چیرته موږ یو مشرع فرمول د ولیکو دا په دغه شکل سره دی نو دا یو عضوي مرکب دی بیا وروسته راځو چې د په روابطو باندې خبرې کوو او غیر عضوي دا عضوي مرکب دی غیر عضوي مرکب هم مثلا موږ اوبه په نظر کې نیسو اوبه هم د اکسیجن او هایدروجن له تشکیل شوي دي دا موږ نشو ویلی چې دا یو عضوي مرکب دی په دې خاطر باندې چې دا کاملا فرق کوي د عضوي مرکباتو شه نور خواصونه دي چې ورسره فرق کوي یا مثلا کاربن دای اکساید دی کاربن دای اکساید چې دی کاملا توپیر لري د یو عضوي مرکب سره یا موږ که چیرته دغه ورسره مقایسه کو میتان ورسره مقایسه کو میتان سره چې دی کاربن دای اکساید چې دی ډېر توپیر لري او
نور چې دی بل فرق څه دی؟ بل رابطه ده یا اړیکه ده، کیمیاوي اړیکه ده. کیمیاوي اړیکه چې په عضوي مرکباتو کې چې ده دا ټوله اشتراکي ده. دوه الکترونونه د دوه اتمونو ترمنځ مشترک کېښودل کېږي. یعنې داسې نه دی چې کاملا د کاربن الکترون هایدروجن ته انتقال شوی وي یا د هایدروجن کاربن ته انتقال شوی وي. دا په منځ کې یو مشترک نقطه ده چې هم دا ترې کاملا استفاده کولی شي، هم دا ترې استفاده کولی شي. او په غیر عضوي مرکباتو کې کاملا رابطه څه شی ده؟ برېښنایي یا ایونیک ده. مثلا اکسیجن دلته څو دی؟ دلته -2 دی. 2 ضرب د 2 څو کېږي؟ 4 -4. کاربن دلته څو دی؟ 4. یعنې 4 الکترونونه د کاربن نه اخیستل شوي دي. د کاربن نه 4 الکترونونه 2 اتمو اکسیجن چې د 2 هر یو ته ضرورت دي نو 4 الکترونه ترې اخیستل شوي دي. یا مثلا په اوبو کې دا -2 دی او دا چې دی -1 دی. 2 ضرب د 1 -2 دی. 2 الکترونونه یعنی 2 اتمو هایدروجن او یو الکترون چې مجموع 2 الکترونه کېږي اکسیجن اتم ترې اخیستلی دي. بل توپیر چې په ده کې دی تعداد د شمیر د عضوي مرکباتو نسبت د غیر عضوي مرکبونو ترمنځ چې دی ډېر فرق کوي. یعنې عضوي مرکبونو شمیر چې دی تقریبا 60 میلیونو نه پورته شوی دی او د غیر عضوي چې دی تقریبا 800,000 یعنې 8 لکه مرکبونو ته رسیدلی دي. او بل توپیر چې دی په عضوي مرکباتو کې چې دی مرکبونو کې چې دی تعامل کیمیاوي تعامل چې دی ډیر بطی دی. حتی حرارت برېښنا ته ضرورت لري، کتلس ته ضرورت لري. بدون د کتلس نه چې دی تعامل صورت نه نیسي. خو په غیر عضوي مرکبونو کې تعامل ډیر څه دی؟ سریع دی، رند دی، ډیر زر چې دی بدون د کتلس او حرارت نه چې دی یا د تودوخې نه چې دی زر کولی شي چې تعامل وکړي. مالیکولي کتله د عضوي مرکباتو نسبت د غیر عضوي مرکباتو ډیره لوړه ده، اوچته ده. مثلا که موږ یو عضوي مرکب په نظر کې نیسو، مثلا درې C6H12 او 6 که چېرته د ده کتله د مالیکولي موږ پیدا کوو ډیره یو لوړه، شاید 180 ده. خو که چېرته یو د اوبو موږ پیدا کوو د اوبو 18 ده، ډیر توپیر لري 180 او 18. نو ګرانو زده کوونکو خدای دې وکړي چې د دې درس نه ګټه اخیستې وي. په آخر کې موږ جنبندي داسې کوو چې موږ عضوي مرکبات وپېژندل چې عضوي مرکباتو اساس چې د کاربن او هایدروجن څخه لاسته راغلی دی او فرق په مابین د عضوي او غیر عضوي په مرکباتو کې څه وه چې موږ او تاسې ولوسته چې عضوي مرکباتو کې مثلا اړیکه کیمیاوي اړیکه اشتراکي وه، هغه کې چې وه برېښنایي یا ایونیک وه، د دوی تعداد شمیر زیات وه، د هغو کم وه او همداسې نور توپیرونه موږ او تاسې ولوستل. نو اوس راځو تاسې په کورنۍ دنده همدا ده چې په کور کې تاسې د دوی فرقونه په کتابچو کې د خپل ځان سره ولیکئ. که نور فرقونه تاسې کولی شئ د دوی په منځ کې پیدا کړئ، په کتاب کې تاسې ولولئ. نور فرقونه هم موجود دي، نو هغه فرقونه تاسې راوړئ چې څه توپیر لري عضوي مرکب د غیر عضوي مرکب سره. نو بیا په راتلونکي هفته کې په بل ساعت کې به موږ او تاسې به سره شریک کړو. او تاسې د 3مه صفحه د کتاب چې ده چې دلته تعریف د عضوي مرکبونو دی، دا کاملا ښه زده کوئ چې عضوي مرکبونه باید کاملا ټولو تاسې تعریف یاد وي چې عضوي مرکبونه څه شی دي. السلام علیکم ورحمة الله.